د موسی علیه السلام فرعون ته مخامخ کېدل او د فرعون یریدل د هغې نه پس د فرعون چې کوم مقابله و هغه ذکر کړي. موسی علیه السلام باره کې الله جل شانه فرمایلی چې فرعون ته معجزه وغوښته، نو موسی علیه السلام امسا وغورځوله، د هغې نه اژدها جوړه شوه حقیقي. او بیا موسی علیه السلام په خپل ګریوان کې لاس ورکو یا خپل ترخ کې لاس ورکو او هغه بغیر د څه بیمارۍ نه بهترین رڼایي کوله د موسی علیه السلام د لاس. دا چې هغه خلک ولي د فرعون سره چې کوم درباریان ناسو، نو هغوی وي دا غټ جادوګر دی او د ده مقابله به په جادو باندې کوو. جادوګر مقابله به په جادو باندې. نو فرعون ته وی چې فی الحال دا مسله دا لږه رفع دفع کا او څه کسان ولیږه بهر ته چې ستا په حکمرانۍ کې ستا د حکومت ته لاندې څومره لوی لوی جادوګران دي، لوی لوی جادوګر دي، هغه راوله چې د موسی علیه السلام سره مقابله وکړي. خو فی الحال دا مسله دا سیټ تک. بیا چې هغه جادوګر راغله، نو جادوګر هغې څه مفادات وغوښته چې موږ له وګورې صبر راکې څه روکړه موکړه که نه، نو هغې وی روکړه څه تاسو ته به ښه کرسۍ او ښه سیټونه میلاویږي، زما نږدې خلک به عهده به هم درته میلاویږي. نو بیا د جادوګر موسی علیه السلام ته چې مقابله جوړه شوه په میدان کې، موسی علیه السلام ته وی هغې جادوګرو چې ته خپله امسا ړومبی غورځې او که مونږ خپل رسۍ پړي او امساګانې مخکې وغورځو چې مقابله شروع شو. دې ځای پورې نننۍ خبره. نو الله جل شانه فرمایي چې قالوا ارجه واخاه وارسل فی المدائن حاشرین، چې دې سردارانو وی چې دا موسی علیه السلام او د ضرور دا مسله دا یو طرف ته کېده، خو جادوګران راټولول غواړي. اوس دی ورته ولي وي په کار خدا و چې فرعون مخامخ مقابله کړی وي. دا د فرعون د ټول نه لوی بېوقوفتوب و چې په خپله مقابلې له صرف یو سړی راغلی دی موسی علیه السلام، رور دی ورسره، او دلته په دربار کې څومره خلک ناست دي سره د فرعونه، څومره فوج دی ورسره په دې دربار کې، څومره دربانان دي ورسره، سیکیورټي دی ورسره په دې دربار کې. او فرعون اوس مقابله نه کوي، دا ګز او دا میدان والا قصه نه کوي، او څه وایي چې اوس په جادوګر راټولو سردارانو متداول. او فرعون هم په دې خبره باندې رضا شو. د بادشاه کار دی چې د ځان سره همیشه هوښیار خلک ساتي او زړور خلک ساتي، امانتدار او پوه خلک ساتي. دلته چې دا کومه مسله وشوه، نه په بادشاه کې عقل و نه په وزیرانو کې عقل و، نه بادشاه زړور او نه وزیران زړور، نه په هغه کې څه امانت و نه په درباریانو کې څه د امانت هغه ذره برابر صفت، نه پکې غیرت و نه پکې حیا وه چې موسی علیه السلام یوازې د خپل ورور سره ولاړ دی، نورو سره هېڅ څوک نشته، دوه کسان دي. او دومره په عجیبه انداز کې موسی علیه السلام راغلی او ړومبی دعوت چې ورکو فرعون له، چې فرعون ته معمولي خبره نه ده کړې، انتهایي ستغه خبره یې ورته کړې وه. نه الله جل شانه منع کړ حضرت موسی علیه السلام چې لږ په قلاره لږ په نرمه ورته خبره کوه، کافر دی، بادشاه دی، ظالم دی، بني اسرائیل یې حلال کړي دي، د هغې زنانه د هغې نه خدمتونه علي دونه غټ ظالم، او ځان ته انا ربکم الاعلی وایي، خو لږ په ارام ورسره خبره وکړه. ګوره سبقونو ته ګوره په دې آیت مبارک. دا به بیا تذکر راشي انشاءالله په صورت طه کې چې فقولا له قولا لینا لعله یتذکر او یخشى. اے موسی علیه السلام ته او هارون علیه السلام چې خبره کوي نو لږ په ارام، سخته خبره ورته مه کوئ. د فرعون یوه خبره
خبر هم دا ذکر کوله چې نه په فرعون کې غیرت نه په درباریانو کې غیرت نه هغې مقابله کولی شي نه سره د مقابله کولی شي نو نور خلک به مقابلې راغوړو دا د شکست ړومبی پوړی وه چې فرعون وخوړه دا یوه خبره چې بیا به ګورو څه بیا به ګورو او دغې درباریان هم دغه شانتې فرعون پویه کړو بس نو دا خو د دې د بېوقوفتوب هغه طرف و خو لږ شانتې یو ذره برابر عقل په هغه درباریانو کې و چې ورته وی د موسی علیه السلام دا مسله لږه معطل کا او لږې لیټ کا دا د څه دپاره دا د دې دپاره چې دغلته فرعون چې ناست و چیلنج ورته چا ورکړو موسی علیه السلام ویرېدو نو چې ویرېدو خلکو ته خو وشرمېدو نو چې داسې غټ سړی وشرمېږي بیا غوسه ورځي که نه نو درباریان ورته دا وي چې په غوسه کې فیصله مه کوه صحیح وته زه څو کالونه لګیا یم یو فارموله ښیم تاسو ته چې په غوسه کې فیصله مه کوئ هغه داسې دا هغه لږ شان سر د هوښیارتوب و چې دې درباریانو نه راووتو چې ارجح و اخاه چې فرعونه ای بادشاه سلامت دې له لږ مهلت ورکه فی الحال ته را میدان ته کېږه مه هسې نه چې ته غوسه شي او کولی هم نه شو هېڅ هم نه شو کولی الله جل شانو دا واقعه په داسې انداز کې ځکه بیان کړه چې دا خلک په عبرت والي چې په غوسه کې به فیصلې نه کې او بل طرف ته دا خبر هم ښیي الله جل شانو چې کله د مقابلې وخت راشي بیا به شاته تېښته نه کې به شا به نه تښته دا به یو خبره ښځه ډېرې خبرې دي پکې نور تفصیل کې نظم ټایم رانه خرابېږي بیا ښه نو قالو ارجح و اخاه و ارسل فی المدائن حاشرین قالو وی درباریانو ارجح پرېږده دا موسی علیه السلام وروسته که د موسی علیه السلام و اخاه د ضرور و ارسل فی المدائن حاشرین او ته په دې خپله خاریه کې چې کومه ستا انډر ده کومه ستا په تسلط کې ده کومه چې ستا د حکمرانۍ د لاندې ده دغه مدائن دغه خاریې دې ته څه ولېږه ارسل ولېږه حاشرین راجمع کوونکي چې تاله څوک راجمع کي یأتوک بکل سحار علیم یأتوک بکل ساحر علیم چې هر یو ماهر جادوګر چې ډېر زیات پوهېږي چې هغه دله راولي لکه دا جادو دی دې مقابله به څه کې په جادو به کې دا یو دویم سر د هوښیارتوب په دې کې چې دا یې ورته ښودو خو بې ځایه ځای کې څه وکړه هوښیارتوب یې وکړو غلط شو خپل هوښیارتوب هغه دا یې ورته ووي چې ګوره کله تاله مقابلې له په کم انداز کې انسان راځي نو په هغې انداز کې ورته تم راځه هغه انداز ته اختیاروه نو اوس موسی علیه السلام سره د جادو طاقت دی نعوذ بالله او هارون علیه السلام سره د جادو طاقت دی نو تاله هم پکار دي چې جادو طاقت استعمال کړي حالانکې د موسی علیه السلام سره خو جادو نه و خو دا خو د هغې په نیز باندې هوښیار خلکو دا درباریان دا چې کوم د هغه پی ایګانو پرسنل اسسټنټ چې ورته وایي که نه هغه ورسره و د هغې ورته څه وي چې طریقه دا ده چې کله تاله مقابلې له څوک راشي نو ته هم هغه شان ځان مقابلې ته جوړوه نو موسی علیه السلام خو چې څه کول هغه په حقایقو باندې بنا و حقایقو څه دوکه خو نه وه څه نظربندي خو نه وه څه مداریتوب خو نه و څه جادو خو نه و حقایقو چې موسی علیه السلام هلته د هغې وضاحت وکړو نو دلته الله جل شانو فرمایي چې دې څه وي چې یاتوک بکل ساحر علیم اوس د ده د مقابلې سړی پکار دی سره مقابله وکړي او ته کسان خواره کړي چې هغه داسې راشي وجاء السحرة فرعون قالوا ان لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبین اوس الله جل شانو فرمایي جادوګر راله جادوګر راغونډ کړه وایي روایتو کې راځي چې اویا کسان راغونډ کړو اویا جادوګر د یو موسی علیه السلام د مقابلې دپاره راغونډ کړو اویا کسان خبره یو په اویا شوه یو په څو شوه یو په اویا شوه کله چې انسان په حق باندې کله چې انسان په حق باندې نه الله جل شانو دلته ښایي که ستا په مقابله کې ته یوازې یو اویا کسان هم هېڅ نقصان نشته ستا هېڅ هم نشي کولی او د دې نه په مخکینۍ واقع کې چې کومه د ابراهیم علیه السلام واقع وه هلته الله جل شانو دا ذکر کول که چېرته ته یوازې پاتې شي او تمام مخلوقات ستا الټه طرف ته وي ستا په مقابله کې چې بیا مو نه یېرېږي
ځکه د ابراهیم علیه السلام ته الله جل شانو دونه غټ غټ القابات ورکړه چې ابراهیم علیه السلام زما وفادار پیغمبر دی، ځکه د هغه مقابله ډېره سخته وه. دلته خو د موسی علیه السلام سره خپل رور شته، د موسی علیه السلام سره خپل رور شته، یو خپل قوم ورسره دی چې هغه بني اسرائیل دي. 7 میاشتې چې څوک پر سره ودرېږي. هلته خو د ابراهیم علیه السلام سره تمه نه وه چې زما په شا به څوک کي که نه، یوازې پاتې شو تر دې چې خپل پلار هم خلاف، آزر هم خلاف. هغه چې څنګه چوت شو ورته وغورځو، الله جل شانو براه راست مد قلنا یا نار کوني بردا وسلاما علی ابراهیم، ای اوره ابراهیم علیه السلام ته چېرته نقصان نه رسي. او بیا دونه غټ لقب ابراهیم علیه السلام له ورکړو چې ډېر زیات قربانۍ حد ته ورسېد، انتها ته ورسېد. ابراهیم الذي وفا، ابراهیم علیه السلام داسې انسان دی چې زما سره ډېره لویه وفا وکړه. الله فرمایي ها وجاء السحرة فرعون، مقابله یو په اویا شوه، اویا جادوګر یو طرف ته، یو د هغې مشر و د اویاو نه بغیر، یو اویا کسان یو طرف ته، موسی علیه السلام بل طرف. مقابله شروع شو. د مقابلې نه مخکې جادوګرو دا خبره وکړه چې ای فرعونه مونږ مقابله کوو، خو که چېرته مونږ غالب رالو که نه مونږ وګټله نو ګورئ مونږ له به څه راکې، څه مونږ له به څه راکې. دا الله جل شانه د هرې زمانې د خلکو بېوقوفتوب ذکر کوي، د هرې زمانې د خلکو بېوقوفتوب ذکر کوي. او دغه بېوقوفتوب په پښتنو کې څونه دی دا په چا کې هم نشته. هغه څنګه دلته الله جل شانه دا فرمایي که چېرته دا جادوګر په حق باندې وی او واقعي په د دې په لاس کې څه کمال وی نو د فرعون نه به پیسې غوښتې، او که د دې سره طاقت وی د خاورې نه به ځان له سره زر جوړ کړي وی، او په خپل طاقت باندې او په خپل جادو به د فرعون نه د حکمراني او خزانې اخیستې وی، خو څه یې نه شو کولی که نه، پیسې ولې غوښتې. دا زه ولې دا خبره کوم چې پښتانه ډېر بېوقوفه دي. ځي تعویزګر له تعویز ته 100 روپۍ لي 2000 کم از کم 100 روپۍ ته لي 2000 3000 4000 15000 50000 تعویز کوي، پیسې ورکوي چې د هغه تعویز کار کوي، خو هغه ځان ولې نه ښه کوي په دې تعویز باندې چې تا ښه کوي. او په خپله چړوسته 1 نمبر هغه ستا 1500 روپو ته ناست دی او تا دونه دماغ کار نه کوي، د عقل ستا په عقل خو جړا پکار ده، دومره عقل پتا کې نشته چې ته څه کې زه او د هغه په خپو کې کښېنې چې بیا هغه څه وایي هغه کې، دا د کم ځای عقل. سړی خو خیر دونه نه دي، خو زنانه بیا په دې بېوقوفتوب کې حد ته رسېدلي، انتها ته رسېدلي. هغه دا چې نارینه خو سره پیسې ورکوي او زنانه د پیسو سره ته هغې نورې مطالبې هم کوي او هغه هم ونه مني. خیال هم دی دې خبرې ته نه که دغې تعویزګر په لاس کې څه وکړه نه، خدای ته وګورئ جولۍ ته نیسمه چې تعویزونو نه قلار شي، د دې څیزونو نه قلار شي. ګورئ جولۍ ته نیسمه او زنانه منع کوي، که زه خبر شوم که نه هغه سړی به مې شړلی. ګورئ درس نه جومات نه مې شړلی، د جومات نه څوک نشي منع کولی، قرآن مجید کې آیت خو ما به شړلی، زما دا زور شته سړی ایستی شم او دې څیز نه قلار شي. ګورئ دا دومره خطرناک کار دی که نه. زه تعویز ته شرک نه وایم، په تاسو چې څه کوئ دا ناروا دي چې زه یې تعویزګرو له. او عجیبه کار دی چې ما لږه سختي وکړه په دې معامله کې، چېرې زما خواله به تعویز له نه راځي. ګورئ زما خواله به تعویز او ساختونو له نه راځي. دومره طلاقیان دي بیا بل لځي او پیسې وله ورکوي. د کله ناکله خو مېړه وغواړي چې هسې هم راشه دا هندوان دي، د هندوانو مال بامبړان خوري او تی ته وخوره که نه چې هغې ته خوري. کله مېړه کې کله ناکله دا راشي، او بیا مې زړه کې دا خبره وي چې یاره بله اوس د مرګ څه پته لګي، که الله ته مخامخ شي بیا به څه کوې. او دا طلاقیان په خبره باندې نه پوهېږي. زه ورته یو ویم او دوی بله وایي، زه ورته وایم داسې کوئ دوی بل شانتې کوي. نو دې کې دا عقل نشته. الله جل شانو دا خبرې چې دا کومې تاسو ته ما وکړې تفصیلا مې ته وکړې، دلته الله جل شانو سره د هغې فارموله ذکر کړي چې جادوګران چا راوسته، فرعون راوسته، او دې جادوګرو د دې په لاس کې یو طاقت فرعون ته داسې ښکارېده او ټول مخلوق ته په دغې زمانه کې دا ښکارېده چې جادوګرو سره ډېر غټ طاقت دی، د دې سره عملیات دي، اعمال کې او ډېر چوت خلک دي. الله جل شانو دلته وفرمایل چې دې جادوګرو د فرعون نه مطالبه وکړه چې موږ له به سره روکړه راکې که نه به راکې.
نه الله جل شانو دې طرف ته اشاره کوي چې په تاسو کې لږ عقل وي دې آیت ته سوچ وکړئ چې کم سړی ته د هغه سره طاقت ته هغه هر څه کولی شي نو هغه د فرعون نه پیسې ولې غواړي خو ځان له دا خاوره د سرو زرو کې د فرعون نه دا بادشاهت په خپل جادو په خپل طاقت والی د هغه د خزانې د قبضه کې او زه تاسو ته اسانه خبره ښیم دا تعویزګر چې ناست دي تعویزونه ته استانه 2000 او 3000 روپۍ لي او دا علم غیب باندې هغه ګویا چې تا ته ځان دی ثابتې چې زه عالم الغیب یم او د غیبو څیزونو باندې پوهېږم او دا هر څه زه شم کولی نو هغه په دغې تعویز باندې ځان له دا بینک ولې نه لوټي او تاسو ته د پیریانو میریانو دا قصې کوي پیري ته دا ولې نه وایي چې هغه بینک راله ولوټه وره وړه نشي ویلی ورته دین لږ عبرت والے ظالمانو دا الله جل شانو څه ذکر کوي خو چا څوک چې قرآن وایي که نه نو قرآن نه وایي نو هغه څه په دې خبرو کوي وجاء السحرة فرعون راله جادوګر فرعون ته قالو ورته وي چې ان لنا لاجرا بېشکه زموږ دپاره به ای سره وکړه لاجرا اجرت پیسې عوض ان كنا نحن الغالبین که چېرته مونږ غالب رالو په خپل غلبه کې شک و په خپله غلبه کې هم شک و مونږ چېرته وګټل نه پیسې به راکړې دا اوس هم د کرکټ میچ و د کرکټ میچ و که مونږ وګټل څه به راکړې که نه به راکړې نو هېڅ حقایق نه و په منځ ها لکه تاسو ته تعویزګر وایي که نه کله ناکله د خپل هغه اعتماد د کلکولو دپاره د اعتماد د پیدا کولو دپاره تا ته وایي دا تعویز مې د محبت دپاره وکړو او که دا جینۍ ستا شوه نو وروسته به 500,000 روپۍ راکړي څه به راکړي وروسته به 500,000 روپۍ راکړي نو ستا پې دونه یقین پیدا شي شیطاني آثار راشي یا کار وشي نو بیا وروسته ته پیسې ورکړي ته څه ورکړې وله پیسې وله ورکړي دلته چې د فرعون د دې جادوګرو کومه خبره وه که نه هغه د نن سبا د هغې تعویزګرو خبره ده د کومو چې اعتماد نه خپل اعتماد پیدا کول غواړي دا دونه جوور آیت مبارکه دی خو څوک پرې پوهېږي نو وجاء السحرة راله هغه جادوګر فرعون ته قالو وویل ان لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبین که مونږ غالب یو سره روکړه موکړه به راکړې که نه به راکړې قال نعم فرعون ته او روکړه به میلاویږي ښه مضبوطه روکړه به میلاویږي او دا څه پیسې خو به پیسې خو عزت مو هم کوم هغه عزت دا چې تاسو له به کرسۍ هم در کوم اقتدار به هم در کوم سیټ به هم در کوم او تاسو له به ډېر لوی عزت در کوم قال نعم فرعون وی او پیسې خو به میلاویږي خو انکم لمن المقربین تاسو به په VIP خلکو کې په کومو خلکو کې VIP نه VVIP تاسو خلکو کې به یې ښه قالوا یا موسی اما ان تلقي و اما ان نكون نحن الملقین یو غټ میدان ولګېدو او میدان کې خلک راجمع کړل فرعون یو طرف ته جادوګر ودرېده بل طرف ته حضرت موسی علیه السلام ودرېده دا د انسان طبیعت ته د تمامو انسانانو چې دی کله شکست خوري دی به مقابله کوي دته چې کله نقصان رہی څه به کوي مقابله به کوي که د مال مجروحه کېږي که د نفس مجروحه کېږي که د دین مجروحه کېږي پوهېږې په دې باندې که د خاندان او نسب مجروحه کېږي دا تمام څیزونه چې کله مجروحه کېږي او دې ته نقصان راشي دی بیا سره راځي مقابلې له راځي نو فرعون دلته مقابلې له راغلی و ځکه څه ته یې خطره وه کرسۍ ته یې خطره وه تلت تبعی کې دا حالات خرابې ده ها نو قالو یا موسی وی هغه جادوګر چې موسی علیه السلام اما ان تلقي و اما ان نكون نحن الملقین دا جادوګر دی او یا کسان ولاړ دي موسی علیه السلام ولاړ دي ای جادوګر دی موسی علیه السلام ته وی تی سٹارټ هلی کومګه سٹارټ ول ته سٹارټ هلی کومګه سٹارټ ول بهترین ادب کړی دی خلکو د دې آوټپوټ او د دې نتیجه او د دې رزلټ دا راووت الله جل شانو دغه جادوګرو ته ایمان نصیب وکړو ځکه ادب یې کړی و د چا د موسی علیه السلام یو لوی سیاست ته چې الله جل شانو په دې آیتونو مبارکو کې ذکر کړی لوی سیاسي اصول دي دا آیتونو مبارکه وروسته چې تاسو ته بار بار وایم سورت طه کې به راشي د موسی علیه السلام د فرعون چې کومه مناظره شوې په خپل منځ کې د هغې چې کومه مقابله شوې ده په خپل منځ کې ټایم پوره شو بس هغه به سبب ووایو چا سوال یې هغه وکړي جی دا عارضي څیز دی عارضي څیز دی ختمیږي مقابل کې سره چې ختم او معجزه دا چې هغه مستقل څیز دی دا هغې مقابله څوک نه چې معجزه عاجز کر دینے والی چې مقابل ورته څه کېږي عاجزه کېږي ختمیږي دی ته وایي
انسان جنات د کنټرول کې راشي او ممکن کنټرول کې راتل دا مطلب دی چې انسان خپل شاګردان ګرځولی شي دنیا پیریان دي چې په مدرسو کې سبق وایي او دنیا پیریان دي چې په جوماتونو کې سبق وایي داسې ما ډېر علما کرام ولیده چې بالکل باقاعده ښودلي دي مونږ ته دا زما شاګردان دي خی جی خی ښه نه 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 داسې قصې نشته دا علم غیب دی چې یو څه ستا د نظر نه پنی او تا ته پته نه وي داسې شی علم غیب دی چې ته ځې او په ازمري بابا کې که منظري بابا کې د هغه په قبر کې تعویذونه ږدي او بیا خلکو ته وایي لاړ شه هغه راوړه او یا زه دا راوړم دا تمام شی دي دې ته تمویح وایي څه ورته وایي تمویح د عربۍ په ژبه کې اصل ته چې مونږ مداریتوب او نظربندي وایو چې معمولی د سترګو دوکه وي انسان دوکه چې مداري هم کله ناکله کم خیال کړی که نه زموږ سکول کې مخکې مداریان بیا راغوښته موږ ته بیا قسم قسم کیرونه کول هغه به داسې کار دې ځای ته به یو څیز ور واچو که نه نو اول بیا پکې توره ورکړه هغه پکې پور راپور ووته بیا به دې ځای ته سټ ته واچو او توره یې پکې ورکړه دې طرف ته به ووته سړی بچبند دی موږ وایي چې دا به څه لوبه کړي موږ واړو په هغه ورځ کې بیا چې وروسته یو بل څیز په دې میله کې راووتو چې هغه به داسې ګوتې ته واچو توره به دې یو سوري کې ورکړه او به سیده تله چې به دې بل کې به دې ورکړه او په سیټ کې ووته دې بل طرف ته به لاړ نه دا معمولي شانتي څه وه نظربندي وه تمویح ورته وایي تمویح یا هغه کله ناکله یو کس باندې به یو ګیلاس اوبه وڅښلې یو ګیلاس بیا به ولې دې ځای ته پیک واچو او لاس پې ولې داسې کو هغه امتیازې کولې بافیک پتې امتیاز مونږ به حیران شو هغې کې به بټن وه وړوکې شانتې ټینکۍ وه پکې پټ وه نو هغې باندې بیا رو زور کول په بټن باندې او هغه نه به دا ایک روان و جاري و دې تمویح وایي او دا د نظربندۍ په نسبت سره چې کوم جادو دی د هغې اثرات ډېر زیات شوي وي ځکه هغه روحاني اثرات خو د هغې مقابله چونکې شته ځکه عارضي دی مقابله شته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرض کې مثال مونږ وولو معجزه د قرآن مجید ختمیدونکی دی دا فرق دی په څه کې په جادو په معجزه کې اسانه ده ګران الرحیم ولوطا اذ قال لقومه اتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من احد من العالمين انكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل انتم قوم مسرفون صدق الله العظیم الله فرمایي ولوطا او لوط علیہ السلام یاره زما په خیال لا مخکینه ترجمه هم پاتې شوی وکړه ما نه خو یاره ده دا به څه کوو ښځه وګوته کې د مخکینې ترجمې ته هم دا د سمودیانو دا واقعه د صالح علیه السلام ده و الی ثموده او مونږ سمودیانو ته لیږلی او اخاهم د دې ورور صالح علیه السلام قال وی صالح علیه السلام یا قوم ای زما قومه اعبد الله د الله عبادت کوئ ما لکم من اله غیره د الله نه سوا ستاسو څوک معبود نشته قد جاءتکم بینة من ربکم قد جاءتکم په تحقیق سره راغلی تاسو ته بینة دلیل من ربکم ستاسو د رب د طرف هذه دا یعنی دا دلیل ورته بیانوي چې دا څه شی دی هذه دا ناقة الله د الله د طرف نه یو اوښه ده د الله اوښه ده لکم ستاسو دپاره آیتا معجزه ده فذروها پس پرېږدئ دا اوښه تأکل چې دا خوراک کوي فی ارض الله د الله په ځمکه کې ولا تمسوها او تاسو دې ته مه رسوئ ولا تمسوها او تاسو دې ته مه رسوئ بسوء تکلیف ګنې انجام هم څه شي فیأخذکم پس وبنیسي تاسو لره عذاب علیم هغه دردناک عذاب واذکروا او یاد کوي اذ هغه وخت جعلکم چې الله تاسو وګرځولی خلفاء خلیفګان من بعد عاد د قوم عاد نه پس او بوأکم او تاسو ته ځای درکو فی الارض په ځمکه کې تتخذون تاسو به جوړول من سهولها د هغې اوارې ځمکې نه قصورا بلډینګونه بنګلې ماڼۍ تتخذون تاسو به جوړولې من سهولها د هغې د اوارې نه قصورا ماڼۍ بنګلې بلډینګونه
وتنحتون او تاسو بتراشل الجبال غرنا او تاسو بکټ کول تاسو بتراشل الجبال غرنا بیوتن د کورونو په شکل کې فذكروا تاسو یاد کې اعلی الله د الله انعامات ولا تعثوا تاسو مگر زي في الارض پزما کې مفسدين فساد والا قال الملأ الذين استكبروا من قومه قال الملأ وی اغټ خلقو الذين اغټ خلق استكبروا چې ځان ته ډیر چوت کاردو من قومه دا په قوم کې للذين اغ خلق ته استضعفوا چې کمزوري لمن دا غچانا امن چې ایمان راوړو منهم د دینه دا چې د سمودیانو چې کم کافر دي با کمزوري مسلمانانو ته وي سبه وته وي اتعلمون تاسو ته پته ده چې ان صالحا چې بشک صالح علیه السلام مرسل را لېږلی شوی من ربه د الله د طرفنا قالو ني مسلمانانو به وي دا به سوال کو چې آیا صالح علیه السلام د الله پیغمبر دی قالو دی به ان بشک مونږه بما ارسل به مؤمنون پس سره چې نازل شوی دا صالح علیه السلام را لېږلی شوی دا صالح علیه السلام مونږ په هغې اعتماد کوونکي یو انا بشک مونږه بما په هغه څه ارسله چې را لېږلی شوی دا صالح علیه السلام به په هغې سره مؤمنون اعتماد کوونکي یو په هغې قال الذين استكبروا وی هغه خلکو چې تکبر پکې انا بشک مونږه بالذي په هغې څیز باندې آمنتم به چې ستاسو په ایمان او اعتماد د کافرون مونږ ته انکار کوو کافرو به دې غټو سردارانو چې کفر کړو دی به د صالح علیه السلام دی مسلمانانو کمزور مسلمانانو ته وي چې هغه خلکو ته ډېر سپک ښکارېده دا الله جل شانو د هغې هغه چې کم ذهن و هغې دلته ښودلی دی چې دا کم چې صحیح مسلمان دا سړي ته ډېر بېعزته ښکاري کمزور یې ورته ښکاري دا د کافرو کار دی مسلمان نو ګورئ هغه ته به د سړیتوب په نظر ګوري خیال هم دی او دا ځان له یو طبیعت جوړ کوي چې د ټول نه زیاته توجه هغې چاته کوي کم سړی چې ځان د ګناه نه ساتي د څه نه ساتي د ګناه نه ساتي په مخ ته ځمکه ټول نه لوی متقي انسان هم دقه دی چې ځان د ګناه نه ساتي ځکه په دې زمانه کې د ګناه نه بچ کېدل دا داسې د انګ پیچه سړي کار نه دی هر سړی نه شي کولی دا اهمه خبره ده ښه تهجد سره او سپینو کپړو سره او د بډې پورې ګیرې سره دې سره به ګورو ځان د ګناه نه ساتي دا به صحیح دا د زمانې بزرګ دی ښه صحیح ده دې ته خیال کوئ نبی علیہ السلام فرمایل ولا تاکل طعامک الا ولا یاکل طعامک الا تقی دا بل حدیث را یاد شو نبی علیہ السلام فرمایي ولا یاکل طعامک الا تقی ته چې خوراک کې نو کوشش کوه چې په هغه چا وکړه چې ځان د ګناه نه ساتي خوراک د هغې چا باندې وکړه چې څوک صحیح ځان د ګناه نه ساتي نو داسې سړي ته ډېره توجه کوي چې ځان د ګناه نه ساتي ښه کوشش کوئ دا انسان ته پته لګي چې کم سړی دی چې هغه ځان د ګناه نه ساتي او کم سړی دی چې هغه خوشخطي کوي ښه نو الله جل شانو فرمایي قال الذين استكبروا وی هغې خلکو چې تکبر پکې و چې انا بالذي آمنتم به کافرون چې کم څیز هغه حضرت صالح علیه السلام راوړی موږ د هغې نه انکار کوو نه منو تاسو خو په اعتماد کوئ خو موږ یې نه منو فعقروا الناقه فعقروا دي تکلیف ورسو الناقته هغه اوښې ته وعتو او دي تجاوز وکړو واوړېده نافرماني وکړه عن امر ربهم د خپل رب د حکم وقالو او دی وی یا صالح اے صالح علیه السلام ائتنا راوله مونږ ته بما هغه عذاب تعیدنا چې مونږ ته دمکې راکې د کوم عذاب چې ته مونږ ته دمکې راکې راوله ځه ان كنت من المرسلین که چېرې ته د پیغمبرانو نه فاخذتهم الرجفه الله فرمایي فاخذتهم ونیول دا قوم سمود دا قوم ونیو څه شي الرجفة زلزلې نو څه چلو شو فاصبحوا دی شو فی دارهم په خپلو کورونو کې جاثمین پړمخې څنګه پرېوته پړمخې پرېوته فاصبحوا دی شو فی دارهم په خپلو کورونو کې فی دارهم په خپل کلي کې دار خو یو کور ته وایي د دې خو ډېر کورونو الله فی دارهم د دې په کلي کې دي څه جاثمین پړمخې ما مړه کړه راومې غورځول د زلزلې د وجې نه فتولى عنهم نو صالح علیه السلام ته بیا مخ وګرځو لاړو ته فتولى نو مخ ته وګرځو صالح علیه السلام عنهم د دینه وقال ورته وویې په روانه کې ورته ووي چې ای زما قومه یا قوم یا زما قوم لقد ابلغتکم رسالة ربي ای قوم ما خو تاسو د الله پیغامات مې را رسولي لقد ابلغتکم ما خو رسقا کړو ځان له لقد ابلغتکم تاسو ته ما تبلیغ کړو رسالة ربي د خپل رب د پیغامات ونصحت لكم او ما تاسو ته
نصیحت هم کړو خیرخواو مستاسو تاسو ته مې تاسو سره مې خیرخواهي کوله ولکن لا تحبون الناصحین خو داسې خلک په تاسو ډېر بد لګي چې هغه ته روغې خبرې کوي بد پې لګي که نه لګي اوس مسلمان هم بد لګي که نه لګي چې ته ورته دا کار ګنده دی دا مه کوه دشمن کېږي دی که نه که ته ورته چې مونځ کوه ستا دشمن کېږي که نه په وخت راځه د سړي بچی جوړ شه نو غوسه کېږي پې که نه صالح علیه السلام دا د قوم سمود عمل دی د چا د قوم سمود د کافر قوم عمل دا دی چې هغوی ورته د خیرخواهۍ خبره کوله او حق ورته بیانو هغوی ورسره په دې خبره نفرت کوو په دې خبره ورسره نفرت کوو. نو حضرت صالح علیه السلام فرمایل ولکن لا تحبون ما خو تاسو ته نصیحت هم کړی خیرخواه ومسته ستا ته مې د خیر خبرې ښودلې دي او تاسو ته مې تبلیغ کړی د الله جل شانو د احکاماتو خو ولکن لا تحبون الناصحین کم خلک چې تاسو ته سړیتوب ښایي هغه ستاسو بدي شي سمه لار چې ته ښایي هغه ستاسو بدي شي دا چا ویلي حضرت صالح علیه السلام دا ته واپس شو دا خبره هغه درې واقعې دې ځای پورې ختمې شوې څو درې یو اهم ترین واقعه هغه شروع کېږي څلورمه چې هغه زموږ نننی سبق ولوطن او مونږ لېږلی لوط علیه الصلاة والسلام خپل قوم اذ قال لقومي هر کله چې لوط علیه السلام خپل قوم ته وي دا څلورمه واقع ده لقومه اذ په هغه وخت کې قال چې وي لوط علیه السلام لقومه خپل قوم ته اتأتون الفاحشه آیا تاسو راتلل کوئ الفاحشه قبیح عمل ته غلط عمل ته ما سبقکم بها من احد ما سبقکم ندی مخکې شوي ستاسو نه ما سبقکم ندی مخکې شوي ستاسو نه بها په دې عمل کې من احد یو انسانم من العالمین په کائنات کې په مخلوقاتو کې چېرته مخکې دا کار چا نه دی کړی اتأتون الفاحشه آیا تاسو کوئ راتلل کوئ الفاحشه ته یو قبیح کار ته یا ما سبقکم ندی مخکې شوي ستاسو نه بها په دې عمل کې من احد هیڅ څوک من العالمین د تمام مخلوقاتو نه انکم بېشکه تاسو لتأتون الرجال راتلل کوئ سړو ته شهوتن په شهوت سره انکم بېشکه تاسو لتأتون الرجال شهوتن خپل حاجت پوره کوئ د سړو نه من دون النساء او زنانم پریښي دي من دون النساء ما سوا د زنانو نه بل انتم قوم مسرفون بلکې تاسو داسې قوم چې ډېر زیاتی کوونکي یې اسراف کوونکي یې ښه لوط علیه الصلاة والسلام د ابراهیم علیه الصلاة والسلام په زمانه کې تیر شوی د چا د ابراهیم علیه الصلاة والسلام په زمانه کې تیر شوی د حضرت ابراهیم علیه السلام وراره دی په ابراهیم علیه الصلاة والسلام ایمان نه راوړو ځکه د ابراهیم علیه السلام مرګرتیا ته څوک هم نه و تیار کله چې هغه اور ته وغورځېدو او دوه فرشتې وله رالې او یو فرشته ورته وایي چې د الله جل شانه د طرف نه راغلي وو تا ته څه حاجت شته زمونږه الک حاجت یا ابراهیم حضرت جبریل ورته وایي ای ابراهیم ستا څه ضرورت او حاجت شته ما ته څه ضرورت او حاجت شته وایي اما الیک فلا وایي تا ته مې ضرورت نشته د باران فرشته راله ای ابراهیم علیه السلام اور دی که نه زه بیا مړ کړم الک حاجت یا ابراهیم څه حاجت او ضرورت تشته ما ته ابراهیم علیه السلام ورته اما الیک فلا تا ته مې هم ضرورت نشته دا د هغه وخت مکالمه ده چې دی په هغه منجنیق کې غورځو په هغه لینده کې غټه پخوانۍ لیندې چې وي کوم غټ غټ ګټان پکې ږدي او په دشمن پې حمله کوي اولنی قوم د ابراهیم علیه السلام چې منجنیق تیار کړو د ابراهیم علیه السلام د غورځولو دپاره دا د هغه زماني لینده وه هم کتلي که نه غټ لوړي کاڼې پکې لري ولي نو حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام هغې دې دواړو ته اما الیکم فلا تاسو ته مې حاجت نشته نو چا ته حاجت دی وایي اما الی الله فنعم چا ته مې حاجت دی الله ته مې حاجت دی کم ذات چې زه اور ته نږدې کړی یم اوس په مې ورته غورځوي نو هغه به زما بندوبست هم کړی تاسو ته مې حاجت نشته ابراهیم علیه السلام راغی اور ته وغورځېدو او الله جل شانو براه راست حکم کو اور ته یا نار کوني بردا وسلاما علی ابراهیم ای اوره ابراهیم ته تکلیف نه رسوي چېرته دونه غټ تکلیف یې برداشت کړی په دغه وخت کې صرف حضرت لوط علیه الصلاة والسلام ایمان راوړی او د هغه پلار آزر ویلي چې نعم الرب ربک یا ابراهیم ای ابراهیم څونه بهترین رب دی ستا ده کافر پلار یې څه وي څونه بهترین رب دی ستا چې په اور کې هم ته بچ کړی پته لګي څوک شته دا قصه چې حضرت لوط علیه السلام وکته هغه ایمان راوړو بیا ورته پیغمبري میلاو شو په داسې سخت حالات نو حضرت لوط علیه السلام بیا ابراهیم علیه السلام د عراق نه ولیږو د ډماسکس چې کومه علاقه د دمشق چې ورته وایي
د هغې یو دوه خاري وي صدوم او عاموره هلته لوط علیه السلام لیږلی و او په هغې خلکو کې څه مرضونه نو په هغې مرضونو کې یو مرض هغه دا دی چې لوط علیه السلام قوم به کو وایي چې دوی به د هلکانو کار کو که نه نو هر چا سره به یې نه کوو چې مېلمانه به راتله هغې سره به یې دا شی کوو د مېلمنو سره به یې غلط کار کوو داسې رزیلانو او چې مېلمانه به نه بیا به خپل منځ کې دا کار کوو سړي به د سړي سره غلط کار کوو دا خلاف فطرت عملو چې الله جل شانو په کم فطرت باندې انسان پیدا کړی د هغې خلاف وه دا خبره د انسان فطرت دا دی چې که دی خپل شهوت پوره کوي د زنانه نه پوره کوي او بیا په هغې طریقه پوره کوي چې الله جل شانو کومه طریقه ښودلې ده هغه طریقه چې هغه طریقه د نکاح ده هغه طریقه او کم محل چې دی په هغې کې انسان خپل شهوت سر کوي د هغې مقصد او د هغې حکمت هم دا دی چې نسل انسانی د هغې بقا هغه برقراره پاتې شي انسانانو نسل برقراره پاتې شي چې انسانیت ختم نشي د دې دپاره دا الله جل شانو هغه حکمتونو چې د شهوت ته پوره کېدو د زړه د مزې د پوره کېدو د نفس د مزې د پوره کېدو د هغې شاته چې کوم حکمتونه ږدلي داسې وه خو دې قوم داسې کار کو چې دوی څه وکړه داسې عمل شروع کو چې هغه صرف ګناه نه وه بلکې خلاف فطرت عملو څه د ده د فطرت خلاف و داسې ډېر کارونه مونږ کوو چې د فطرت خلاف دي خو مونږ په هغې باندې نه پوهېږو چې دا مونږ څومره غلط کار کوو د لوط علیه السلام قوم واحد قوم دی چې الله پې ټول نه زیات عذابونه راوستي وو ځکه د دې اعمال د فطرت خلاف د فطرت انساني نو یو د فطرت خلاف چې کوم عمل یو انسان په یو فطرت پیدا شوی که نه او د هغې خلاف دی کوي نو موږ ورته سپک ګورو دا خبر نه حالانکه یو زمونږ مزاج هم داسې جوړ شوی طبیعت داسې جوړ شوی که یو شریعت یو انسان د شریعت د فطرت خلاف کوي د شریعت نه نو چې دی کله د انسانیت خلاف کار شروع کړي د الله جل شانو تمام عذابونو ته متوجه شي او په هغې کې یو لویه مسله چې په هغې قوم کې خدا وه په دې کې هم د نبي کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې زه په خپل امت ته ټول نه زیات په دې خبره یېرېږم چې دوی چېرته د قوم لوط عمل شروع نه کړي د قوم لوط عمل شروع نه کړي فریاد کوو نبي کریم صلی الله علیه وسلم زما امت چېرته دا شی شروع نه کړي ځکه دومره خطرناک عمل دی دومره خطرناک چې الله جل شانه د دې دپاره د هلکانو د کار دپاره زنا څونه بدترین عمل دی زما په خیال چې قرآن او حدیث ما څومره سټډي کړي د زنا نوم چې م زاورم که نه زما طبیعت خرابېږي دا دومره دا لفظ هم دونه خطرناک دی داسې نو د هغې دپاره الله جل شانو سزا مقرر کړه چې څوک غیر شادي شدی دا کار وکړو 100 کوړي وخت او چې واده کړی بیا څه وکړې رجم کې په کاڼو سنګسار کې به ګټو مړی کې دا سزا مقرر شوه خو چې کله د سړو د کار خبر راله چې د هلکانو سره غلط کار کول نو الله جل شانه او نبي کریم صلی الله علیه وسلم د هغې دپاره سزا مقرر نه کړه د څه دپاره چې الله جل شانه فرمایي دا کار د انسانیت خلاف دی د دې سزا زه په دنیا کې نه ورکوم زما آخرت ته یې پرېږدی چېرته یې پرېږدی آخرت ته یې پرېږدی هلته به ګورو دا نه چې دنیا کې به وله سزا نه ورکوي شریعت بیا دا وي که یو سړي چېرته داسې وکړه آخرت خو الله جل شانو ټاکلی دی دې دپاره که په دنیا کې داسې عمل چېرته وکړو د شریعت اسلامي هغه دا دی چې دا سړی به پرېږدي بادشاه ته عدالت ته به پرېږدي چې کومه سخت ترینه سزا یې په زمانه کې حق به ورکړي ځکه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وفرمایل چې که داسې انسان یو عمل وکړو د یو الګ ته الګ سره غلط کار وکړي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چېرته د یو غټ بلډینګ د لاندې ودروي هغه پرې راواچوئ چې چوري چوري شي داسې په معمولي مرګ به نه وژنې داسې چل به ورسره کړي چې دنه دا په یو منټ کې یو سازي که نه چې ته پته ولګي ځکه دا عمل داسې کړی چې خلاف فطرت دی دا هم یو خلاف فطرت عمل و په دې امت کې یو بل خلاف فطرت عمل دی ګیره خریل څه خریل ګیره خریل ګیره روزانه راخیږي په مخ باندې او فطرت درته دا وایي چې ته سړی او دی بیا پې بلیډ راکاږي چې نه ځان ته وایي چې ته څه سړی نه نه پوهېږئ په دې خبرو دا خبرې مې ګرانې دي روزانه ګیره راخیږي د فطرت انساني دا دی ته انسانیت دا ښیي چې ته څه شی سړی روزانه او دی پې روزانه بلیډ راکاږي چې زه ښځه یم سړی نه یم الله جل شانو د ښځې فطرت پیدا کړی په مخ ګیره نه راخیږي د سړي فطرت پیدا کړی په مخ ګیره راخیږي مونږ خلاف فطرت عمل کوو
نو کله چې یو انسان خلاف فطرت اعمال شروع کړي د الله تمام عذابونه هغه ته متوجه او چې ورته ووایې چې هلکه دا ږیره دې سره ګزاره کوه ږیره داسې ږیره دی څه وایي دی دا خبره بار بار کوي بار بار ولې دا دین په ږیره کې دی دا دینه په ږیره کې دی دا خبره کوي که نه کوي اول ته انسانیت زده که د هغې نه پس دین زده که انسانیت خدا دې ږیره پرېږده که نه داسې نه ده دا د انسانیت تقاضا ده دا د فطرت تقاضا ده چې ته ږیره پرېږده نه پوهېږې په دې خبرو باندې دی نه پس بیا شریعت دی شریعت سره خو بیا ګورې شریعت پورې وتا ډېرې ټوکې کړي لوط علیه صلات وسلام قوم داسې و هغه صدوم او د عموري ښار چې مېلمانه به ولې راغلی چېرته د بار نه نو هغې سره به هلکانو د غلط کار کو د هلکانو سره به یې غلط کار دویم مېلمنو له به یې سرونه ماتول دونه آرامیانو بره به نه اوس به بلډینګ څوک مېلمه به راغی ګټه به یې راوه ډز دا ځای به ولوي یو ورځ یې کار کړی چې بیا به یې چل کو بیا به یې عدالت ته بوتلو هلته به یې وي مېلمه به یې د لاس نیولې وینه به پرې راماتې وایي دا سړی وایي ما په ګټه ویشتو نو هغه مېلمه به خوشحاله وشو چې ځه څه جرمانه به ته وسوالي او سزا به ورکړي نو الټه به قاضي څه وي وایي چونکې تا په دې سړي باندې احسان کړی دی سور رنګ دې وله ورکړی دی هغه مېلمه ته به ته جرمانه ورکړه ته جرمانه ورکړه نو صدر صاحب داسې ځان چې والي سي هوښیار سړی پې پېښ شوی و چېرته نه هغه چې عدالت ته یې راوستو قاضي صاحب ورته وي تا له سور رنګ درکړی دی او ته وله څه ورکړه جرمانه ورکړه هغه سره کاڼی په لاس کړه د قاضي دا ځای پې ویشتو وایي ته جرمانه راکړه زه بیا ورته ډکه کړم ته جرمانه راکړه زه بیا ورته ډکه کړم کیسې ولا برابر کړه او دی دا عمل دا خیر دی یو جدا مسله پکې راغله دی د هلکانو د عمل دا د کم وخت نه شروع کړی دا چې شیطان دی ته راغلی و خو صفا خبره دا ده چې شیطان راغلی و دا کار باندې دی عادت کړو نو دی به دا چل کو نو چې کله به مېلمانو هغې سره بیا غلط کار کوو چې مېلمانه به نو بیا به خپلو کې لاندې وتي وو الله جل شانو ته وفرمایي چې لوط علیه صلات وسلام ورته وي دا تاسو چې په څه کې اخته دا خلاف فطرت عمل دی ښځې م پرېښي دي ښځې د شهوت ته پوره کېدو ځای و چې الله کومه طریقه ښودلې د هغې مطابق ورته راځئ ښځو ته ښځې م پرېښي دي چې هغه د شهوت ته پوره کېدو ځای او د سړو نه خپل شهوت پوره کوي دا خلاف فطرت عمل دی دا مه کوئ انسانیت خلاف دی داسې او الله جل شانو ما سبقکم بها من احد من العالمین دا کار داسې دی ای د لوط علیه صلات وسلام قومه ستاسو نه مخکې چېرته یو مخلوق دا کار نه دی کړی مخلوقاتو کې ټول نه بدترین مخلوق هغه څوک دی هغه خنزیر دی څه دی خنزیر هم چېرته داسې نه کوي سړی په سړي باندې ورشي داسې نه کوي او لوط علیه السلام فرمایي ما سبقکم بها من احد من العالمین دا کار خو چېرته په مخلوقاتو کې چا نه دی کړی دا تاسو دا کار چېرته زده کړو یاسې مه کوئ لوط علیه السلام دا دومره خطرناک عمل دی دومره خطرناک نبی کریم صلی الله علیه وسلم طبرانی شریف کې روایت دی او روایت راوش نبی علیه صلات وسلام فرمایل یو انسان کلمه ووي مونږ منو چې دی مسلمان دی که نه منو مونږ منو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل درې کسان داسې دي چې هغه کلمه م ووایي تاسو یې کلمه مه قبلوئ څه مه قبلوئ کلمه مه کوئ یو هغه هلک چې د هلکانو کار کوي د دې که کلمه م ووایي دا کلمه مه قبلوئ یو هغه ښځه چې د ښځې سره غلط کار کوي دې کلمه مه قبلوئ او دریم حدیث کې بل شان لفظ راغلی ښځې معنی او ترجمې ته کوم چې اسانه شي هغه انسان چې هغه بړوي صحیح پېژنئ که نه چې خلک چلی ګناه ته دعوت ورکوي ګناه ته خلک رابلي او په ګناه کې خلک اخته کوي دا درې کسان که کلمه م وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله پیغمبر وایي دا یې مه قبلوئ دا یې قبول نه کوي چېرته دې خبرو ته ډېر خیال کوئ ځکه امام ابن تیمیه رحمت الله علیه فرمایل ما ته یو حدیث را رسېدلی دی چې یو انسان کله بل انسان ته یو ښکلي انسان ته د شهوت په نظر باندې وګوري صرف یو نظر ورته چوت کړي د شهوت په نظر باندې د ګناه په نظر باندې داسې یو ښکلي انسان ته وګوري 40 کاله به الله جل شانو دله جهنم کې غوپې ورکړي په یو بدنظرۍ باندې بدنظري وه د ښځو بدنظري ښځې سړي ته کتلي سړي ښځې ته کتلي صرف دونه دی یو فطرتي شهوت خو دی که نه دا د کوم خلاف فطرت اعمال شروع کړي دي د انسانیت خلاف ته اعمال شروع کړه دونه خطرناک کار دی دومره خطرناک عمل دی داسې بیا امام ابن تیمیه رحمت الله علیه فرمایل یو انسان چې یو ښکلی انسان هغه ښکل کي حدیث شریف وایي ما ته رارسېدی یو انسان چې یو ښکلی انسان ښکل کي په شهوت سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل داسې ده چې د خپلې مور سره 80 پیرې زنا وکړه او د خپلې مور سره 1 پیرې زنا کول 80 پیغمبرانو د قتل برابر ده نه پوهېږې په دې باندې دا صرف د بدنظرۍ او دا صرف د ښکلولو دا چل دی چې بیا د غلط کار به څه سزا وي ما ته پته نشته الله جل شانو ځکه سزا نه ده مقرر کړې الله جل شانو دې موږ وساتي
دا دومره خطرناک کار دی. زه بیا په سبا بحث وکړو. لوط علیه السلام فرمایي ولوطن او لوط علیه السلام اذ قال لقومه هر کله چې خپل قوم ته وی اتاتون الفاحشه او دې قوم خو هغه کار شروع کړی دی په الله مې د قسمی چې هغه سخلک غیبه زناګانې کولې سخلک غیبه د الکانو کار کو پیغمبر وته دا کار خو چرته چا نه دی کړی دی خو په اجلاګانو پسې ګرځي نوې ریکارډ قائم کو په کډلاګانو پسې ګرځي ناشنا کارونه کوي ویږي په دې خبره باندې. نو لوط علیه السلام اذ قال لقومه هر کله چې خپل قوم ته اتاتون الفاحشه تاسو داسې قبیح کار کوئ هغې ته راځي ما سبقکم بها من احد من العالمین داسې کار دی چې چېرته دا په مخلوقاتو کې هم چا نه دی کړی. انکم لتاتون الرجال شهوة من دون النساء تاسو په شهوت کې ښځې پریښي او سړو ته راتلل کوئ. بل انتم قوم مسرفون تاسو د حد نه تجاوز کړی دی ډېر زیاتی کوونکي خلک